أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم استماري جبر وهل يا ولسا نن بیا د یو اتل په جنازه کې شرکت کوي نن بیا د دغه وطن هغه سیل بچای چې ژوند یې هم تا ته درکم سر یې هم تا ته درکو نن بیا پاغی را ټول شوی ای غلام کامونا جنازه او چتوی محکوم کامونا جنازه او چتوی دا غلامی او محکومیت دا هر ورستا شهر تستا وطن تا مرگون راوڑی دا عثمان خان پا شخصیت بانده خبره کوو خدا لرو بر افغان وطن دا درنغه می دا چه عثمان لالا تل خپل جون دا غی دا ختمولو دا پارا تیر کو اغا خبره دا عثمان لالا دا شخصیت دا بیان کولو تر طولو لویا خبره دا عثمان لالا پا افغانستان که هم امن غشت عثمان لالا پا کرشا دیخو هم امن و سولا غشتلا عثمان لالا دیگی ڈالری جنگ تا دا پای ٹکای غشتا ننز دا پلر و بر وطن که خلق لا شونا پور تا کوی اس دا سوار ودل پا جانی خیل کے پا یو درنا بانده بیا فائرنگ وشو بیا پشتان شایدان کڑل او دا شایدان هم دمرا دا دوی پزڑونو که اگر رحم کو پریگ دا احترام نو چه دا یو شهید دم دا جسد سر دا لاش سر روان وو دیگی وطن دا دیگی خاور دا یو لاش هم اهمیت نشتا عثمان لالا عمر دا دی دا پارا تیر کو عثمان لالا سیاست دا دیگی کام دا دیگی وطن دا جوند وکو چه دوی تا جوند ملاوشی کام تا چه جوند ملاوشی زما دا کام هر تب کتا با جوند ملاوشی پا دی جنگونو که دا دیگی کام یو تب کا هم ندا ماف شوی نمولا ماف شوی دای نومی ماف شوی دای نافسر ماف شوی دای نسٹوڈنٹ ماف شوی دای نمدرسا ماف شوی دا نسکول ماف شوائی دائی دلتا گرد شایدان و چوک دا خاندان سر تعلق لری چوک دا پاٹی سر تعلق لری نند عثمان شاید لاش پروتائی پرون دا ست خانا چگزی لاش پروت وچ دلتای دا کورانے مشار و دا پاٹی مشار ازگر خانا چگزی ام ناستای سواق دول مولی حنیف پا چمن کے شہید پروت وو پا باجاوڑ کے مفتی سلطان پروت وو دا پیپلز پارٹی میاں گول پروت وو دا پا دے چو میاں چکے یادو دا ارمان او دا عارف او دا خڑ کمر شہیدان پراتو وو یو تب کائن دا ماف کڑے تاہیر داوڑ یو سرکاری افسر وو پشتون وو آغای ہم وو وجو تو با آسیت پشتون ٹارگیٹ کے رئے تو چھ چوک ہم یہ کچھ شناختی کارڈ دے دا دے خاورے دائی تا با ٹرچر کبھی مولی حمداللہ سے عبدال تناستائی دا دا ہم چھ دا جمعیت سے رہتا لک لارا دا دے ہم یوزل شناختی کارڈ ورکن سلو پا دے وطن کے کتب پا دے زان بچ کوئے چھ زما گیرا وجدہ دا کلانڈا دا سمرا ناپی چھ کوئے ہوئے کھا چھ تا پشتون یا ندے ماف کری تا پا دے وطن کے چھ کم ہم دا خلاسون لارا غواڑے تا
ترڅو چې په دې خاورا د جنگ پالیسی وی ته نشه معاف کېدلای تقریر نه ورځو ما د عثمان لالا خبرو تر ازما خو یو خبره کوم یو ظلمون د پښتون مشران ټول ناست وو خبره کېدلای چې د وطن د څنګه جوړ شي چا د روزګار او چا د تعلیم خبره وکړي ما ورته وویل چې زمونږ کلیوال خلک ډېر نه دي هوشیار خو یو واقعه یو کیسه یې بیانوم هغه وایي چې ستا کوی ته چې مرداړه واچېږي یا منګک ته یې یا پیشو ته مړه ته واچېدله چې 1500 بوکې اوبه هم راپورته کړي چې مرداړه د نوي پورته کړي نه صفا کېږي تر څو چې افغانستان کې د مداخلت پالیسي وي تر څو چې سټریټیجک ډیف پالیسي وي په دې خاوره تر څو چې د لویو قوتونو نه ډالري پالیسي وي تر هغې پره به په دې خاوره هغه جنگ وي چې عثمان لالا د هغې بند کول غوښتل بیا عثمان لالا په خپل آخري تقریر کې دغه خبره وکړه چې ما ته وایي چې د کام خبره به نه کوې د دې وطن خبره به نه کوې ته عثمان لالا زوی خوشحال خبره وکړه نواب ایاز خبره وکړه چې د مرګ ډېرې طریقې دي د پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ ګوند مشران ناست دي ډېر د ولسونو په مخ کې ورته وایو چې د عثمان لالا په حقله کوم لایحه عمل تاسو اعلان کو صرف پی ټی ایم نه ورته یادوم دا سټیج دا ولس چې څوک نه دی راغلی دا ټول بدل سره ولاړ دی او بیا دا خبره کوم چې ما اوس د شهیدانو یو ورده کړی یاده کړله چرته علي وزیر حنیف پښتون نو اویس عبدال او چرته نور قیدیان دي د چا قیدیان دي چا ته شهیدان ورکېږي راشئ کښېنو سره راشئ جرګه شو سره که ته په یو ځای احتجاج کې زه یې په بل ځای احتجاج کو د کام مفادات دا دي چې ټول په یو ځای احتجاج وکړو د کام مفادات دا دي چې د دې وطن دا د جنگ نوی تودوالی چې شروع دی دا په جنگ کې نوی اضافه چې شروع دی په دې سټیج به مشران ناست وي چې که په افغانستان چې جنگ تودیږي مونږ به بچ وو د دغې سټیج نه وایم افغانستان جنگ تیر ځل هم باونډري دا ډیورنډ لاین کراس وو هر وخت دغه ظالمان به دا ډیورنډ لاین پر کراس کوي نشی تو پاتې کېدلای نن دا افغانستان کې د نوی جنگ او چې روان د دغه مخالفت او د سولې حمایت د پاره راوځي دلته چې کوم مرګونه روان دي دلته چې کوم شهادتونه روان دي د دې د پاره یو جرګه پکار ده یو زړونه سترول پکار دي کچېره مونږ کام نه وګاټو کومه پارټۍ چې کوم کریډټ ګاټي په تاریخ کې دا هیڅ کریډټ نه دی که د دې کې کام د دې کې وطن د دې کې ولس ته مو ژوند وګټو اختیار مو ورته وګټو دا به ټول د کریډټ لایق وي دا به ټول د احترام لایق وي عثمان لالا عمر د دې د پاره تیر کړی دی ځکه ما خبرې په دغې وکړې دا د عثمان لالا سره وفاداری ده عثمان لالا سره وفاداری همت بایلل نه دی حوصله بایلل نه دی د عثمان لالا سره وفاداری همت کول دی حوصله کول دی په دې خاورا د دې وطن نه د جنگ د ظلم د استعمار ختمول او ورکول دی ملګرو یو خبره په اردو ژبه کې کومه کې دې شي په عثمان کاکڑ کے حوالے سے شہید عثمان کاکڑ کے حوالے سے محکوم قوموں نے جو سندھ میں اور بلوچستان میں عثمان کاکڑ شہید کو جو عقیدت پیش کی وہ تاریخی طور پر ہم یاد رکھیں گے وہ تاریخی طور پر یاد رکھ کر پہلے بھی محکوم قوموں کی حمایت کی اور آئندہ بھی کرتے رہیں گے ملگرو